بسم الله الرحمن الرحیم او د پایتان سیریز سره زه دا نوی سبجیکټ سټارټوم ای-کامرس ان ویب ټیکنالوژي کوم چې تاسو ته په ډي ای ټي کې هم انکلوډ دی او بي اس لیول باندې هم دا شته. ای-کامرس ان ویب ټیکنالوژي ای-کامرس اصل کې موږ وایو کوم انلاین بیزنس چې کیږي کوم پروډکټ موږ خرڅو یا اخلو دغه ته موږ ای-کامرس وایو. او ویب ټیکنالوژي بیسیکلی دا کوم انټرنیټ کومه ټیکنالوژي چې موږ یوز کوو، کوم براوزر یوز کیږي، کوم لینګویجز یوز کیږي، ایچ ټي ایم ایل دی، سی ایس ایس دی، جاوا سکرپټ دی، پی ایچ پی ده او اے اس پی ډاټ نیټ دی. نو دا په دې کې موږ وایو انټرنیټ دی. بیا چې کوم دی زموږ سره انټرنیټ ټایپس دي، څنګه چې موږ ټاپالوجي وایو. دا په ویب ټیکنالوژي کې اورال موږ د انټرنیټ کنسپټ سټډي کوو. او ای-کامرس کې به موږ بزنس وایو چې موږ بزنس څنګه کوو. نو دا چپټر دا سبجیکټ زه سټارټوم. دا زموږ څه کورس آوټلاین دی د ای-کامرس. دا به زه تاسو ته کوم سټیپ بای سټیپ. زه اوس راځم کامرس ته راځم. کامرس چې کوم دی دا اصل ما تاسو ته ډیفینیشن وکړو مخکې چې په دې باندې موږ یو پروډکټ چې کوم دی موږ فزیکل اخلو او یا یې خرڅوو، دغه ته موږ کامرس وایو. کامرس بزنس ته وایي اصل کې. کوم پروډکټ زه بازار کې اخلم او یا یې خرڅوم دغې ته موږ څه وایو؟ دغې ته موږ کامرس وایو. ډیفینیشن یې دا دی چې کوم باینګ او سیلینګ اکټیویټي ده د یو سامان دغې ته موږ کامرس وایو. Commerce is the division of the trade or making which deal with the exchange of goods and services from the procedure to the final consumer. اوس د لاندې ډایګرام دی، په دې کې میګا مارټ دی، په دې کې کسټمر پروډکټ سلیکشن کوي او څه کوي؟ ځان لپاره پروډکټ اخلي. یو مرچنټ دی، دکاندار دی، هغه څه کوي؟ پروډکټ خرڅوي، بیل پریپیر کوي. او دغسې دا بل هم ډایګرام تاسو ته ښکاري، یو فیمیل دی هغه سبزي اخلي. نو دې اکټیویټي ته موږ څه وایو؟ یو پروډکټ زه اخلم یا سامان پروډکټ یا زه خرڅوم، دغې ته موږ کامرس وایو. اوس ای-کامرس ته راځو. ای-کامرس کې دا ای چې کوم دی، کوم بزنس چې په انټرنیټ باندې کیږي، کوم بزنس چې په الکترونیکس ټیکنالوژي باندې کیږي، آنلاین کیږي، دغې ته موږ څه وایو؟ دغې ته موږ ای-کامرس وایو. E-commerce stand for the electronics commerce is the process of the selling and buying within the web of internet. Basically simple definition دا دی، په انټرنیټ په ترو باندې چې کوم پروډکټ زه اخلم او یا یې خرڅوم. نن سبا کې دا امیزان دی، دغسې علی بابا دی، دراز دی، داسې سایټس دي. په دې باندې موږ څه کوو؟ یو پروډکټ څه کوو؟ پروډکټ موږ خرڅوو یا یې څه کوو؟ یا یې اخلو. نو دغه اکټیویټي ته موږ څه وایو؟ دغې ته موږ ای-کامرس وایو. اوس په ای-کامرس اډوانټیجز دا دی، څنګه چې موږ فزیکل سټور ته ځو، په دې کې ضرورت نشته چې صرف فزیکل سټور ته لاړ شه او پروډکټ واخله. نه، صرف سلیکشن کوه. که ته هر چېرته، یا ته هوم یا افیس یا اینی ویر بازار کې هر چېرته ته پروډکټ څه کوه؟ پروډکټ سلیکشن وکړه تھرو د سوشل میډیا، تھرو د انټرنیټ اینی سایټس باندې، او پروډکټ څه کوه؟ اډر کړه. تا ته به پروډکټ څه کېږي؟ تا ته به کور ته رارسي. څنګه چې په ټي سی ایس باندې راځي یا ډاکخانه باندې راځي. نو دغسې که چیرې ستا د کور اډرس وي، نو ستا اډرس ته ورکړې، هغې اډرس باندې به تا ته څه کېږي؟ تا ته به پروډکټ رارسي. خو د هغې نه مخکې به هغې ویریفیکیشن کېږي. کله چې ته اډر ورکړې، په دې کې به موږ ویب سایټ جوړوو، ځکه چې ای-کامرس کوم شاپینګ کارټ داسې ټایپ ویب سایټ به زه جوړوم او زه به یوز کوم ایچ ټي ایم ایل، کوم کې چې موږ ټیګز یوز کېږي. انټرنیټ اورال دا لینګویج دی، په دې باندې موږ څه کوو؟ موږ ټیګ کریټ کوو، په دې باندې موږ ویب پیج جوړوو او ډېرې ویب پیج چې رایوځی شي هغه ویب سایټ جوړوي. نو زه به کوشش کوم چې په دې کې زه تاسو ته ویب سایټ جوړ کړم او اورال پریکټیکل کار به بیا په سی ایس ایس پکې کوم، کسکینډینګ سټایل شیټ ورته وایي. هغې کې به زه کوم ویب پیجز زه جوړوم، د هغې ډیکوریشن به زه په څه کې کوم؟ زه به په سی ایس ایس کې کوم. دغسې فنکشن دپاره کوم فنکشن چې په هغې باندې یوز کېږي، کوم کوډ چې یوز کېږي هغه پی ایچ پي ده او سی ایس ایس دی. او نور هم لینګویجز دي، بوټ سټریپ دی کوم چې سی ایس ایس ریپلیس کړی دی. نو کوم چې دې کې انکلوډ دی، زه به کوشش کوم چې دا تاسو ته پریکټیکل وکړم. او دا تاسو ته مهرباني دا ده چې چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کوئ چې زه تاسو ته دې نه ښه ویډیوګانې جوړوم. بل دا دی چې دا زموږ سره د ډیجیټل میډیا باندې کېږي. او بل پیپرلیس دی، ایکسچینج اف بزنس انفارمیشن یوزینګ. په دې کې موږ پیمنټ هم کولی شو. پیمنټ
ته په ټایم کې چې کوم دی ستاسو کریډټ کارت دی یا چې کوم دی ته ایزي پیسه شوه د هغې په ترو باندې هم ته ډایرکټ روپۍ څه کولی شي ایډ کولی شي پروډکټ به ته رارسي. نو اوس زیاتر کم سایټس چې کوم دا د دې ته اخلي پروډکټ اخلي نو هغه شو کوي یو شان خو راځي بل شان. نو په دې کې به تاسو احتیاط کوئ ځکه چې په دې کې به تاسو برانډډ پروډکټ اخلئ فار ایگزامپل کیډ شو یا چې کوم دی شپپی شو یا بورجان شو تاسې په پروډکټ به تاسو اخلئ چې هغه برانډډ وي په هغې باندې کمنټس ښه راغلي د هغې فیډبیک یې ښیي ځکه چې په دې کې تاته دوکه هم میلاویدی شي کوم زیاتر چې کوم دی بیا د ای کامرس ټایپس دی مونږ وایو کوم پروډکټ تاسو اخلئ تاسو به د هغې فیډبیک ګورئ د هغې نه بعد به تاسو پروډکټ اخلئ. نو سمپلی زما ډیفینیشن تاسو د دې وکړو چې کوم پروډکټ زه اخلم هغه به صحیح د انټرنیټ په ترو باندې هغې ته موږ ای کامرس وایو. ما تاسو ته مخکې هم د دې دوه دغه بولټس تاسو ته الریډي ډیفینیشن کړی دی. اوس موږ وایو د دې اصول څه دي پرنسپل ای کامرس یو زموږ څه کمیونیکیشن دی ایکسچینج اف پروډکټ انفارمیشن پیمنٹ تھرو د انټرنیټ اور ټلیفون چې کله ته یو پروډکټ اخلي ما تاسو ته مخکې مې وویل چې دا به کمیونیکیشن به ستاسو خامخا کېږي ښایه چې دا ویریفیکیشن لپاره چې دا پروډکټ ته اډر کړی دی یا تا نه دی اډر کړی دی. بل دا چې تا بزنس پروسس دی بزنس پروسس کې دا چې دا به تا ته بیل پریپیر کوي تا ته به وایي چې د دې ډیلیوري چارجز دونه دي یا پریم پکې نو هغه به ستاسو څه کوي کمیونیکیشن به کوي. او سروسز دا ده چې تا ته څونه کویک ریسپانس درکړي ستا پروډکټ تا ته څونه زر راورسوي په یو ورځ کې راورسوي 2 ورځو کې راورسوي ځکه چې که ته زر راونه رسوي میبي چې کسټمر پروډکټ نه واوړي او بیا ستا کم پروډکټ تا رالیږلي هغه بیرته لاړ شي. نو په دې کې به ډېر زیات خیال کوئ ځکه چې کوم پروډکټ تاسو خرڅوئ نو سروسز کویک ریسپانس غواړي. بل دا چې بیل به پریپیر کړي هغې ته به خپل بیل دغه کې د هغې به ته مکمل ویریفیکیشن کې د هغې نه بعد به ته څه کې پروډکټ هغې ته رسوي. دغسې زموږ څه بل ټاپک دی دا ای کامرس کوم کې چې مونږ وایو یو زموږ ای بزنس دی یو زموږ ای کامرس دی. اوس ای کامرس ډیفینیشن ما تاسو ته الریډي کړی دی چې کوم چې په انټرنیټ په ترو باندې کېږي دا بل هم د انټرنیټ په ترو باندې کېږي خو په دې کې دا پروسس چې په دې کې پته یو پروډکټ څه کې اب اډر کې بیا چې کوم د کسټمر کمیونیکیشن پکې کېږي کسټمر ریلیشن کولیبریشن پکې کېږي یو پروډکټ چې کوم دی هغه به تا مینوفیکچر کوي یو غټه کمپني ده هغه تا ته څه کوي هغه ته پروډکټ څه کوي هغه ته در رسوي خو غټه کمپنۍ په سطح باندې یو پروډکټ تا ته نه اډر کېږي په دې کې به تا ته ملټیپل پروډکټ راځي 1000 پلس پلس لکه څونه ستا یو کاروبار دی بزنس دی نو هغه به تا ته څه کوي هغه به تا ته اډر کوي او هومره پروډکټ به تا ته رارسوي. په دې کې دا دی چې ته په دې کې کولیبریشن هم کولی شي په دې کې به ستاسو کسټمرز وي ډېر شي کسټمر به ته ځان له پرووایډ کوي هغه به تا ته څه درکوي هغه به تا ته فایده درکوي. نو دواړو کې فرق خو دا دی چې په دې کې مینوفیکچرینګ کېږي کسټمر ریلیشنشپ دی کسټمر کمیونیکیشن دی اډر پروسس دی نو دواړه سیم نه دي خو لږ فرق دی پکې. اوس زه راځم یونیک فیچر اف ای کامرس ټیکنالوژي. اوس په دې کې ایبیګویټي ده ای کامرس ټیکنالوژي څه پراپرټي دي څه دغه دي او دې کې اولنۍ ایبیګویټي ده. ایبیګویټي موږ څه ته وایو ایبیګویټي مطلب دا دی چې ای کامرس ټیکنالوژي چې کوم ده اویلیبل ده په هر ځای کې ده اویلیبل ده ته پروډکټ اډر کولی شي د کور نه هم هر چېرته نه. دویم دا دی چې ګلوبل ریچ د ای کامرس الاو کوي تا ته بزنس ټرانزیشن اکراس د کنټري کوم بزنس ته کې هغه به تا ته اکراس د کنټري تا ته میلاویږي ته په هر ځای کې تا ته به پروډکټ څه کېږي تا ته به دررسي د څه په تور باندې انټرنیټ په تور باندې. دویم موږ یونیورسل سټینډرډ وایو د یونیورسل سټینډرډ نه مطلب دا دی چې ای کامرس ټیکنالوژي انټرنیټ چې کوم ده دا زموږ سره یونیورسل سټینډرډ دی دا تا ته پروډکټ څه کوي تا ته د یو کنټري نه بل کنټري ته څه کوي دررسوي که انټرنیټ نه یونیورسل سټینډرډ نه دا امپاسیبل ده. دریم زموږ سره ریچنس دی ریچنس مطلب دا دی چې ته کله یو پروډکټ خرڅوې د دې ته پراپرلی ایډورټایزمنټ وکړې د ویډیو په ترو باندې د آډیو په ترو باندې د فلیکس په ترو باندې او څونه ستا ایډورټایزمنټ اټریکټیو وي نو څومره پکچر د هغې ښیي نو ستا پروډکټ به صحیح دا به زیات وځي. دریم دا دی چې پنځم دا دی چې انټریکټیو دا دی چې ای کامرس تا ته الاو کوي کمیونیکیشن بټوین د مرچنټ کنزیومر ایمیل ویډیو کال په ترو باندې هم کېږي ماته چې د دواړو کمیونیکیشن د دکاندار او د کسټمر په منځ کې تا ته څه کوي دا یونیورسل سټینډرډ کمیونیکیشن پرووایډ کوي د څه په ترو باندې د ویډیو کال په ترو باندې د اډیو کال په ترو باندې د ایمیل په ترو باندې د واتساپ په ترو باندې دا زموږ څه ایپس دي د دې په ترو باندې تا ته څه کوي دا ته ستاسو به کمیونیکیشن کوي. نو ای کامرس دا بل دا دی چې انفارمیشن ډینسټي ده
دې کې دا دی چې ستاسو څونه امازون دی ستا څونه څنګه چې موږ لکه بار دوکاني په هغې کې پراډکټ دي په هغې کې چې څونه پراډکټ وي هغې کې به کسټمر به زیات راځي ځکه چې هغې کې هر قسم پراډکټ اویلیبل وي نو هغې ته به کسټمر سیو وایي چې ستاسو پراډکټ کم وي نو ستا کسټمر به الریډي دغه وي نو دا ده چې ټوټل اماونټ اف د کوالټي انفارمیشن اویلیبل ټو د آل مارکیټ پارټیسپینټ ان سو مچ انکریز ان چیپر ټو د لیور دې مطلب دا دی چې کم ستاسو کوالټي مي او سیم ټو سیم پرایس وي دا نه چې بس کم پراډکټ وي د هغې پرایس وي هغه یو ځای کې یو وي او بل کې څه وایي نو سیم ټو سیم وي یو زم څه پرسنلایزیشن دی بل زم څه کسټمایزیشن دی کسټمایزیشن چې د خپل په ترو باندې یو ویب سایټ دی هلته ته ساین اپ شي او د خپل په ترو باندې څه کې بزنس پراډکټ څه کې اډر کې پرسنلایزیشن دا دی چې تا یو پرسنل یو خپل یو پراډکټ کې هغه څه کې پرسنل خرڅ کې نو دا لیکچر و او انشاءالله نور سلایډ به زه په بل دغه کې تاسو ته پرووایډ کوم د دې ما شارټ ریویو تاسو ته درکو او کلاس کې د دې باندې بیا زه لږ پریکټیکل ایکسپلینیشن زما بیا سی وایي نو دا چپټر دا سبجیکټ ډېر زیات امپورټنټ دی ځکه چې په دې کې زیاتره خلک پراجیکټ یې هم کوي د بي ایس کمپیوټر ساینس والا سافټویر انجینرینګ والا نو په دې کې ځکه چې په دې کې بیا موږ اټ لاست کې دا دی چې یا انلاین شاپینګ کارت جوړ کړو یا داسې سایټس جوړ کړو د یو کمپنۍ دپاره هغه بیا موږ په داسې سایټس دی فایور دی فریلانسر دی په هغې باندې موږ ته جاب هم په دې میلاویږي که موږ پریکټیکل کار زده کړو نو تھینک یو نن لیکچر دپاره انشاءالله نیکسټ لیکچر به زه تاسو ته سبا به پرووایډ کوم تھینک یو